بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي درسونو دا سلسله وا چې پکې دا هغه حدیثونو وضاحت کېدو کوم حدیثونه چې امام نووي رحمه الله راجم کړي. په دغه بنیادي حدیثونو کې زمونږ تیر شوی درس په نولسم حدیث کې و. نولسم حدیث مونږ شروع کړی و چې هغه حدیث ده أبو العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أو باقي كدوشي عبد الله بن عباس وي كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما زي ورزن البيغمبر صلى الله عليه وسلم شرب بصور ليباني شاتناسما نمات دوشي يا غلام إني أعلمك كلمات اے ما شما اے لکا زدت یسو اہم خبری حیما احفظ اللہ یحفظک دا اللہ دا دین دا اللہ دا پولو خیال ساتا اللہ بستا خیال ساتی احفظ اللہ تجده تجاہک دا اللہ دا دین حفاظت کوا اللہ بخبل مخیت عمومی اذا سألت فسأل اللہ سچی غواری دا اللہ نوارا و اذا استعنت فاستعن باللہ او که مرست غواری مرست دا اللہ نغواره وعلم ان الامت لو اجتمعت على ان ينفعوک بشی لم ينفعوک الا بشی قد كتبه الله لك وان اجتمعوا على ان يضروک بشی لم يضروک الا بشی قد كتبه الله عليك که دا طول امت را جمشی او تال سفایده در کول واری ننشی در کول تال فایده مگر دوم را چی سمر اللہ استاد پار لکلی او کدر طول امت را جمشی او تال سن اقصان در کول واری نو نیشی در کول مگر دوم را سمر چی اللہ استاد پار لکلی رفعت الاقلام و جفت الصحف دا تقدیر قلمون او چت کلی شوی دی او دا تقدیر پانی و چی شوی دی دا حدیث امام ترمیزی را وڑی او دا امام ترمیزی نالاو چی چا دا روایت را وڑی دا لکه امام حاکم وغیره ناغی که دا زیادت تی احفظ اللہ تجده امامک دا اللہ حفاظتک اخبر مخیت بعمومی تعرف الاللہ فی الرخاء یعرفک فی شدہ اللہ پیجن پرہتک نتاب پیجنی پسختک وعلم ان ما اخطائک لم یکن لیصیبک وما اصابک لم یکن لیخطئک او سی شیچتان ووردو دتا تدر رسیدونا او کم شیچتان تدر ورسیدو دتا نوریدونا وعلم ان النصر مع الصبر او دا خبر یادکا چی مرست دا اللہ دا دا سبر سرده و ان الفرج مع الكرب او پر اختیا دا دا سختی سرده و ان مع العسر یسرا او پر سخت پسی راحت رازی پر سخت پسی اسانتیا رازی لدی عظیم حدیث شرح منگ شروع کردی و دا عبداللہ بن عباس بارکی خبر شیو چی عبداللہ بن عباس سوکو او بیا دا دی حدیث ابتدائی خبری دا غی موزاحت شیو دیزی پوری خبر شیو احفظ اللہ یحفظک دا اللہ دا دین حفاظتو که اللہ بستا حفاظتو که من پورا تفصیل کرو چی دا اللہ دا دین حفاظت کول سنگی او بیا اللہ دا دی بندی حفاظت سنگ کئی پا دی بانی پورا تفصیل خبر شیو دینا بعد چی کم دا حدیث دا جملی دی او دا پیغمبر دا نصیحتو ندی داغی وضاحت بکو داغی نبت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عباس توی چی احفظ اللہ تجده تجاہک دا اللہ سبحانہ وتعالی دا دین حفاظتو کا دا خبر ما ذکر کردی و چی سید ترجمه دیسی کی جر اللہ حفاظتو کا خو ای دا معنی نا جر اللہ حفاظتو کا اللہ تا تزورت لیری معنی دا چرا اللہ دا اوامیرو حفاظتو کا اللہ چی سوی اغوکا
او الله چې د سنه منع کړی د هغې نه منع شوه. د الله د دین خیال ساته، د الله د دین مرسته کوه، د الله د دین دفاع کوه، د الله د دین د پولو خیال ساته. دا معنی ده کله چې ته دا کار کې نو تجده تجاهک، الله به خپلې مخې ته ومومي. ګوره تیر شوي جمله کې ده وي د الله د دین حفاظت وکړه، الله به ستا حفاظت کوي. دلته وي د الله د دین حفاظت وکړه، الله به خپلې مخې ته ومومي. کمه یو غټه ده؟ الله به خپلې مخې ته ومومي. دا د هغه جملې نه په دې کې بیا د تکرار پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې وکړو؟ تاکید د دې خبرې. دا دوی منزلت چې کوم دی، دا د هغه اولین موچت دی. الله به ستا حفاظت کوي، دا خو یعنی اوچت مقام دی، پکې شک نشته. الله به خپلې مخې ته ومومي، دا د هغې نه موچت دی. ښه، د دې څه معنی ده چې الله به خپلې مخې ته ومومي؟ د دې معنی دا ده چې الله به ستا ملګری وي. دا د دې معنی ده، یعنی الله به تا سره وي. دا معنی خپلې مخې ته چې ومومي خو تا سره دی کنه. نو د دې وضاحت، د دې ټکي وضاحت د سلف صالحینو داسې رانقل دی، تجده امامک یا تجده تجاهک. دیو روایت کې امامک راغلی، مخې ته، تجاهک ستا مخې ته. یو معنی ده ای معک دائما، الله به همیشه تا سره وي. نو اوس دوه خبرې دي. ګوره د الله د دین حفاظت چې دی کوو، الله به ستا حفاظت کوي په دنیا کې هم په آخرت کې. او صرف دا نه، د الله د دین حفاظت چې دی کوو، الله به همیشه ستا سره وي. ان الله مع الذين اتقوا، الله دې د هغه کسانو سره چې پرهیزګار او تقوا دار دي. والذین هم محسنون، او څوک چې ښایسته اعمال کوي. اوس دلته یو سوال زړه ته راځي، هغه ده چې الله خو د ټولو سره دی کنه. مشرک او کافر، ګناهګار مجرم، فاسق فاجر، د دوی سره هم الله دی. خو په اعتبار د علم، په اعتبار د احاطې، هغوی سره هم الله دی. یو سړی د الله د دین حفاظت کوي، د سره هم الله ملګری دی. د دې سره الله دی، معیت د الله دلته هم دی. فرق یاد کا، معیت د الله ده په دو قسمه دی. یو ته معیت عامه ویل کیږي. عام معیت د الله دی چې الله د علم په لحاظ، په اعتبار د لیدو، د اورېدو، د احاطې، د قدرت، الله د هر چا سره دی، د هر چا سره دی. معنی ده چې الله د هر چا نه خبر دی. الله ګوره په اعتبار د ذات ته چا سره نه دی. ګوره ذات ته رب العالمین هغه په عرش ته پاسه دی. خو چې کله مو ویلی شي چې الله تاسو سره دی، الله د پلاني سره ملګری، دا معنی نه چې الله د الله ذات ته هغه سره دی. دا معنی ده چې الله د هغه سره دی په اعتبار د علم، د قدرت، د احاطې، د لیدو، د اورېدو. دویم ته ویلی کیږي معیت خاصه، خاص معیت. اولنی خو عام ده، الله د ټولو خلکو سره دی. دا دویم معیت چې کوم دی، لکه الله سبحانه وتعالی چې موسی او هارون علیهم السلام ته وی چې تاسو دواړه لاړ شئ په فرعون پسې، او هغه د حدودو نه اوړېدلی زیاته یې کړی، تاغیت جوړ شوی. اننی معکما، تاسو دواړه لاړ شئ، زه هم تاسو سره یم. ګوره دا اهل بدع په هم باندې اعتراض کوي، وي تاسو چې دا وایي چې الله په عرش ته پاس سره دي. ګوره الله وي موسی او هارون علیهم السلام ته اننی معکما، زه تاسو دواړو سره یم. نو تاسو د کوم ځای نه به دا خبر راوستو چې نه په اعتبار د اورېدو د لیدو د الله د هغوی سره؟ په دې قید کې دلیل دی، اننی معکما اسمع وارا، زه تاسو سره یم، زه اورم، زه وینم. که چېرته الله په اعتبار د ذات ته دوی سره وي، نو بیا دې خبرې ته ضرورت نه و چې زه اورم او زه وینم. وضاحت د دې خبرې وشي چې زه تاسو سره یم په اعتبار د اورېدو د لیدو. ها، الله و د هارون او د موسی علیهم السلام سره، آیا د الله دا معیت داسې دی لکه څنګه چې الله د عامو خلکو سره دی؟ ها، کنه. نو دا خاص معیت دی.
مطلب دا دی الله وی موسی ته او هارون علیهم السلام ته چې زه تاسو سره یم ستاسو ملګری یم. دا معیت ځان له معیت دی. اوس الله د مجرم سره هم دی، معنی دا چې مجرم د مجرم نه خبر دی، اوري، اینی، قادر دی پی. خو دې خو دا مطلب نه چې الله د دې مجرم ملګری دی یا الله د دې بېدینه ملګری دی والعیاذ بالله. نه، ها چې کله داسې راشي چې الله د مؤمنانو سره دی، الله د تقوادارو سره دی، الله د نیکانو سره دی، نو بیا معنی دا ده چې دلته د معیت نه مراد ملګرتیا ده، مرسته ده. معیت خاصه دې ته ویل کیږي. لکه حدیث کې درځي، ګوره په صحیح بخاری کې دا حدیث دی، ان احدکم اذا قام فی صلاته، تاسو کې چې یو کس مانځه ته ودرېږي، فانه یناجی ربه، دې د خپل رب سره جرګه کوي، او ان ربه بینه و بین القبله، د رب د ده او د قبلې په منځ کې. دغه معنا نه دلته چې تجده تجاهک تجده امامک، الله به خپلې مخې ته ومومي، یعنی الله به تا سره همیشه ملګری. الله اکبر. خو دا په دې شرط، شرط پکې څه دی؟ نه نه، د الله د دین حفاظت وکړي. بس دغه مختصر جواب دی، احفظ الله تجده تجاهک. هر مؤمن دا ارمان لري، او هر مسلمان چې الله زما ملګری، الله ستا ملګری کیږي، خو په دې شرط چې ته د الله د دین ملګرتیا وکړي. یو سړی به بې دینه، یو د الله د دین دشمن به، یو د الله د دین نه باغي، او دی به مویا الله زمونږ ملګرتیا وکړه، دا خو نشي کېدی. الله ولی الذین آمنوا، قرآن کې الله وی الله دوست د مؤمنانو دی. مؤمنان هغه مؤمنان چې هغوی په دین باندې په صحیح طریقې سره عمل کوي، الله دوست د هغوی دی. دا معیه خاصه ده. خا پیغمبر صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کله په غار کې وو، او ابوبکر صدیق ویرېدو چې کله مشرکان راغلل، یا رسول الله که چېرته یو پکې خپلو خپو ته وکتو نو موږ به وینې. اصل کې هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې یېرېدو. نو اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابوبکر صدیق ته ویلېږه الله زموږ سره دی، الله خو ټولو سره دی. ودلته معیت خاصه مراد دی، الله زمونږ سره دی، زمونږ ملګری دی، زمونږ مرسته به کوي، زمونږ حفاظت به کوي. دا معنا ده دی. او کله چې یو سړی د رب العالمین ملګری شي، او الله دی یو کس ملګری شي، نو الله یې په هر ځای کې مرسته کوي. په بنده باندې قسمه قسم امتحانونه راځي او سختې پرې راځي. کله چې د دې کس د الله سره رابطه وي، او پر هټ کې د الله سره مضبوط رابطه وه، او الله یې پیژندو، نو رب العالمین د دې سختې نه مروباسي، ځکه چې الله د هغه سره یې. په دې باب کې موږ ته الحمدلله ډېرې واقعې معلومې دي د سلفو د ژوند نه، چې الله څنګه د سختو نه راویستي دي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیرت ټول په دې دلیل دی، د صحابه کرامو سیرت راواله، دنیا واقعات به د وګې داسې میلاو شي. لکه مشهوره قصه د سفینه چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلام و، هغه دا وی، او دا روایت امام عبدالرزاق راوړی، امام طبراني هم راوړی وی، زه یو پیر کشتی کې سور شوم او روانم دریاب کې، رکبت البحر فانکسرت سفینتی، نا کشتی زما ماته شو. یو لرګی د هغې پاتې شو، په هغه لرګي باندې بیا ناسومه، نو د دې لرګي نه بیا یو طرف ته ولوېدمه، یا دې لرګي یو ځای ته ولېږولمه، فی اجمت فیها الاسد، یو داسې ځای ته ولېږولم چې هلته اجمه، دا په عربۍ کې هغه ځای ته وایي چې ګڼې ونې پکې، ډېرې زیاتې ونې پکې، دې ځای ته ګزار کړو. هلته یو ازمریو یا ببرشیر چې ورته ویل کېږي هغه و، فاقبل الی یریدنی، اوس په ما پسې له ازمری را روان شو، زما ښکاری کو وی، ما ورته چې یا ابا الحارث،
دد عربو عدد تجاز مريت أبو الحارث وي يا أبا الحارث أنا مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم زقر دب پیغمبر صلى الله عليه وسلم خادمه وغلام يم فطأطأ رأسه نولا سري تتكو وأقبل إلي بيان بما بسر روانو فدفعني بمنكبه نبدي أقبله وقيزه ولم حتى أخرجني من من الأجمة نداغا قنو ونونا ودداغا زيني رويستم ووضعني على الطريق أو نيه غلاري تروستم كم لاري تلوتوه وهم هم أو بيعو سراء وهنيت فظننت أنه يودعني بما لقمانو كتشي لك الديوس ما رخصت كي فكان ذلك آخر عهدي به بس دقز ما داك سر مختصر قيسوا بما نولي دلي ادي قيس داك اسمه سر فاروق ها الله دا غسر اي الله دا قمل قرتيا كي ودلي سختين الله سبحانه وتعالى دي رويست خا عبيد الله بن ابي جعفر دا غني روايات نقل لغوي وغزونا القسطنطينية قسطنطينية علاقية ربطي جكال دو يتلي وغزالة وجنلة ويزبك يوما فكسر بنا مركبنا نبكم كشتي باني جمون سوارو وغمات شوا فألقانا الموج على خشبة في البحر او دي چپو يو لرگيت ورواج ولا غيب بل جي تي ورو غريب انا گڑ ورش وچ و كنا خمسة او ستة من بنزش بكسان فأنبت الله لنا بعددنا ورقة لكل رجل منا يو خالي شرزيت الله سبحانه وتعالى پاني رزر غنكلي فكنا نمصها فتشبعنا وتروينا بس دقا پاني بمنگا خوري ومنگ بچوبلي نو تند بم ختمي دا ولوگا بم ختمي دا چه کل بشبشوا سهر بدیسو چه شبشوا الله بنوري پاني رزر غنكلي حتى مر بنا مركب فحملنا تردي چه يو کشتی پا دقا ترب مي روانوا ایکی کسان سوارو منگیم دیزن سر بودلو دا امامان دا دین و دا عباد و زهاد خلق رب العالمین دا دوی حفاظت کرو دکی چی دوی دا اللہ دا دین حفاظت کرو اللہ دا دوی سر پہرزی کرو دوی یوازی ندی پری خودی دکی چی دوی دا اللہ دا حدود دا اللہ دا دین دا پول حفاظت کرد او دیسی دیری قصیدی دا پا کراماتو کم رازی چا اہل سنت والجماعت و اہل حدیث سلفیان دا کرامات منی او امت کی دیسی دیر نیکان تیر شیوی دی چی دا گوی کرامات راکار شیوی دی من کرامات منو او پا حدود کی دننا بغیر دا افراد و تفرید نی یعنی باز خلق لکم معتزلہ دا گوی پشان باز نور اگوی دا سر کرامت نمانی نو کرامات قرآن کم ثابیت تی او کرامات پا حدیث کم را گلی دیو صحابه کرام پا جون کی بیاد اگوی نبات دنی کانو خلکو پا جون کی کرامات رخ کارشی وی خبل طرف تا دا صوفیان چی کم دی او دا قبر پرس او دا پیر پرس دا بابا پرس دوی پا دی کراماتو منلو کی دا حد نموڑی دلی دی نو بس چی گیره دی پریخو دستا کرامات رخ کارکی یو منزو کستا کرامات رخ کارکی او دا دوی دا هر پیر و مرید کرامات رخ کارکی اگر سر مگناسو دوش اگر سر مگناسو دوش اگر سر کرامات شتی دا ولی اولاو و پا حدودو که دن کلنا کل اللہ رخ کارکی ولی رخ کارکی اللہ پی دا دین مرستکی یا دا مسلمانان و تا زورتی او دا اللہ پا هر کارکی حکمتی نو کرامات من منو دا بازوی دا وابیان وی کرامات نمانی من کرامات منو حدیثی نمانو لکه سنگ چرا بیدتیان منی چه بس هر دز و دار شدی کرامت رخ کارکی دز و دار شدی کرامت رخ کارکی عقیده باوتنی معلوم اللہ بنا پیجنی پیغمبر بنا پیجنی ددم کرامت رخ کارکی دیسی خوی نمان او ندم اعتزله و پشانیو چرا کراماتو نا انکار که کرامات قرآن و حدیث کی ثابیت چی دا اوز دین ایکان و خلقو سر چی سشیوی دی دا کرامات تی کن منگه منو خدا خلقم سوک دی کن چا سر چی دا واقعی را گلی تی
غرز د دې قصو د بیانولو ده او دې ډېرې قصې دي خو دا یو درس نه پابتي درسونه او بیانونه پابتو ابتو زه وکم که نه نو د دې نیکانو خلکو داسې واقعات دا به ختم نه شي چې الله د هغوی مرسته کړې ده او ممکن نن سبا هر سړی څه نه څه مشکل کې دی په څه نه څه مسئله کې پروت دی او په دنیا پسې منډې او منډې او منډې او کفیل به راله مسله حل کړي او انجینیر به یې حل کړي او منیجر به یې حل کړي او وزیر اعظم به یې حل کړي او پوجي به یې حل کړي او پولیس به یې حل کړي او ایم این اے به یې حل کړي او ایم پی اے به یې حل کړي او پلانې به یې حل کړي او پلانې به یې حل کړي دا د عامو خلکو سوچ دی د ډیرو لږو خلکو سوچ دې ته دی چې کوم رب چې د دې ټولو رب دی دا کوم چې ذکر شو هغه ته دا مسله ورمخې کول غواړي هغه یې حل کړي خو هغه به یې دله اله حل کوي چې کله ته د هغه د دین خیال ساتي او د هغه د دین حفاظت کې الله به ستا حفاظت کې د سختو نه به دې راوباسي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل نصیحت عبدالله بن عباس ته دا کړی و اذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. الله أكبر دا نسيتوني دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا پا دي زرولي كي گوري دو خبري تيري شوي كده جي درس باخير كي وكستوه مجموعات دا نسيتوني ذكر كسا سيويلو پیغمبر يهو دا جرى الله دين خيال ساتا الله استاس خيال ساتي دوم دا جرى الله دين خيال ساتا الله وقبل مخي تومومي نو دريم دا جي سغوار دا الله نغواره د یو مسلمان د پاره دا پکار دی چې د د رغبت د د توجه ټوله چا طرف ته د الله طرف ته ځکه پیغمبر وایي چې غواړي د الله نه غواړه په قرآن کې الله وایي واسأل الله من فضله د الله نه غواړي فضل د هغه دا ادب او دا تربیت الله موږ ته ښوولی دی او حدیث کې راځي امام ترمذی راوړی واسأل الله من فضله دلانا داغا فضل او رحم غواري فإن الله يحب أن يسأل دلانا دا خوخري جي داغا نو بوختش يو بندل بكار دي وتشطول تداو ياما چه سو واري دا خبال ربنا غواري خبال مسالي دا طول الله تا مقامه كوي او پريد دا مخلوق پريد دا خلق دا زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه وا بلکه دا طول پیغمبران دا طریقه وا دا دا صحابه کرامو طریقه وا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بازو صحابه کرامو سر بیعتون پا دیبانی کرو چرا چانا بسنه واری حدیث امام مسلم روڑه دا عوف ابن مالک رضی اللہ اگه دا خبره کی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بازو خلکو سر بیعت پا دی کرو چرا چانا بسنه نغواري وما بخبل دغا كسان لدلي دغا صحابة كرام فلقد رأيت كان بعض أولئك النفر يسقط صوت أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه ما بخبل استرقوا لدلي تي بعضو كسان وبقيدا چابك چو توي يا كولا وتوي دا بتي غزار شو مچاتا بي دوم رمنا يجدا ما لرا كرا وچاتا يكا مخبل برا كوشو آغا بيرا وچاتا كرا دغا جالتا دا پیغمبر سر بيعت كرا وجي جانا بسنا غواري ابو بکر صدیق ابو ذر ثوبان رضی اللہ عنہ بعض صحابی کرام اسر پا دی مسئلہ بانی خاص بیعت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرے دی یو حدیث کی رضی ثوبان رضی اللہ عنہ امام احمد امام ابو داود روڑے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو رزوی من یتکفل لی اللہ یسأل الناس شیئا و اتکفل له بالجنہ سوک با مال دا دی خبری گرنٹی دا کی چی دے با دا چان سنگواری زبو لگرنٹی دا جنت ورکم ثوبان و توی انا یا رسول اللہ ز فکان لا يسأل احدا شیئا ثوبان رضی اللہ عنہ دا مرگ پوری با چان سنگواری وفتری خدا مبالغه دا یعنی سب بالکل مغوار و کچر تا غختو تا زورت رایشی نو پا دی کس حرج نیشتی زکی چی دلائل پا دی بندیشتی په حدیثونو کې د صحابه کرامو د ژوند نه د نیکانو خلکو د ژوند نه دې باندې دلایل شته چې ضرورت راشي څه غوښته څه سوال کول دا جایز دي خو دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غواړي دا چې ستا توجه ټوله د الله طرف ته او د توجه کمزوري نه شي نو ځکه تاته وایي چې څه غواړي د الله نه غواړه کله چې د مخلوق طرف ته توجه شوه نو د الله نه به توجه څه شي
ابي کمزوري شي سچ غوړ د الله نه غوړ او دعاګاني او جړاګاني او الله تخبل فقر کمزورتیا درخ کارکو رب العالمین بل هر مسله حل کوي او یو خبر معمولی مګنه چې دا وړ خبره وړي وړي خبرې به صحابه کرامو د الله نه غوښتي تر دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کوي امام ترمذی راوړی نور کتابونو کې مشتي ليسأل احدكم ربه حاجته وتاسو کې دي هر سړی خپل حاجت د الله نه غواړي حتى يسأله الملح چې کور کې مالګ کوم شي د الله نه غواړي وحتى يسأله شسع نعله اذا انقطع او کچرت د پیزارو تسمه وشتي کنه دم د الله نه غواړه وړي وړي خبرې د الله نه غواړه خدا صفت پاگه چا کی چه چا توجه اللہ تا دیر زیاده تا پاگه کی عام خلق دی طرف تا توجه نکه عام خلق توجه اغم مخلوق تا دا خالق نمخ کی سما سلو ترائشی اپلانی تبوویوگا اغا تبوویوگا دا تبوویوگا دا نمک قرز روال دا تبووی جو مندو دا تبووی جو مرستو او دیتا نگوری چا اول دا اللہ سر را بیتا کوروال او زیتا استداوی ما دا آدم دا دی بچون چی سمر لری ری پا دی سوال کی او پا دی غختو کی دمر پا دی جون دی ایزتی دا گوری پا دی انسانانو کی عجیب صفت تی چی ری دی سو غختو او سو خزمت دو توی یا سو مندا یا سو بلا مسلا نو پا دی باندی دوی خپکی گی چی دا آدم دا بچون سو غواری او اللہ پا دی غصہ کی گی چی ستی نگواری حدیث کی دا خبر رضا رضا ننکون گرے حدیث کی رضی امام ترمیدی روڑے ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تے انہو من لم يسأل اللہ یغطب علی سوک چی دا اللہ نسنگواری اللہ اغتب غزب کی گی یعنی اللہ دا خوخی چی مانا خلق او زمان دا بندگان سو گواری دا آدم بچی دا خوخی چی مانا سوک سو نگواری کینی تجربه او کتا سره به خدی تعلقات او خان دی را خان دی به گپ شپ او ملګری می دی ورور می دی هر څه قربت به یې لک سیټ ته کوي لک ضرورت دی تندې وې تریوش ورور ولي چی شو ملګرتیا چی شو هغه دومره قه قهې او ټوګي ټکایلې او مزاق هغه چرته لا اوس کیږي په دی باندې ها بس خلک شتي هغه لګی دی نسبت دې ډیرو هغه لګی دی من عام خبركو دا افراد خبر زنكو ما زعام خبركو او زكي شاعر سن اشنا خبرك لدا وي لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجبو دا آدم دا بچون سحاجت مغوارا وارا دا آغا ذاتنا چي دروازين بنديگي الله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب اللہ پا دی غصہ کی گی چی سوک تی سو نغواری او دا آدم بچے پا دی غصہ کی گی چی کلتی سوک سو واری سبحان اللہ یعنی دی فرق تو گر پا خالق و مخلوق کی دا غیبا وجودم دیر خلق با مخلوق پسی مندی وی دا غیبا وجودم دیر خلق با مخلوق پسی مندی وی زکر کوشش دا کوا چی دا آدم دا دی بچو نزان دلی دنیایو مسلو که لری ساتا او پا دی که اسر دیر مور نوزه پا دی دوی غصه کی خب کی او پا دی زر تنگی او تا تا داوی ما چی دا اللہ سر رابیت ساتا او فائده یادکا چی دا اللہ سر دی رابیتا و رب العالمین دی خلکو دا ظلوم استات رب تر مایلا کئی لکه ته داوی چی زمان دا من دمال چاو والی دا من دمال چاو والی دا کار چاو کده مسئله دیده اللہ استا مرسته که خو اللہ خودیسی مرسته نکی کنی چی بس یعنی دا کار اسیو شو اگر که اللہ کولیشی خوصا اسباب بول اللہ احسان کی اگر اسباب سدی دا دی آدم دا بچو دا جنو دا با اللہ ساتر رفت مایلہ کی نو تول داری کرابیتا دا اگر اللہ سر نساتی دا اگر اللہ سر داری خوچی تا دخبل طرف نلیگی او دا آغا چا سر رابیتا نساتی دا چا پا دو گتو کی چی دا طول جلو نگی
داګه سره نه ساتي نو ته خو د یو انسان زړه خپل طرف ته په خپله نشي راوړلی چې ستا سره د طاقت او قدرت نشته. هغه مشهور حدیث دی سوسو پیری مونږ بیان کړی دی په صحیح مسلم کې، دا حدیث دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان قلوب بني آدم كلها بين اصبعين من اصابع الرحمن. دا آدم د بچو چې څومره زړونه دي دا د الله په ګوتو کې په دوو ګوتو کې دي. كقلب واحد لك يوزرا يصرفه حيث شاء يا حيث يشاء كم زيد الله يقول أكت ربط علي رالي پیغمبر صلی الله علیه وسلم زكاة توي ويسي چه غواري دا اللاني غواري خاتش دا اللاني دي وغوفتو رب العالمين ام دا خلق ستا بخزمت كلا گئي. تاسو بخيال کري نیکان خلق چه بدي امت کی او الله ولی شان او مرتبه ور کړی دا خلک داغو په خدمت خوشحالیږي دي سي کني او هر سړی دا کوشش کوي چې ما دې سړی خدمت وکړي ما دې سړی سره مرسته وکړي ما منډه ولو ما دا وکړو ما دا وکړو. اخر څه وجه چې د دې سړی سره د خلکو دا قسم محبت ته هم د په شان انسان دی بل انسان د په شان یو شان دی جسم یې د پوشان دی او عرصه د پوشان دی او دغه سره څوک دا منډه نه وي وجه څه کیدی شي نه هغه صحیح ده. دغه بله مسله ده و دلته چې کومه خبره مونږ دا سړی چې څه مسله وتره هي الله نه غواړي. الله چې ووي چې الله چې الله ورته په دې طریقه باندې کار آسان کړي چې دا خلک الله مسخر کړي د ده دپاره او د ده خدمت کوي. لکه اوس ګوره د بادشاهانو دې بادشاهي ته د یو بادشاه خلک قدر په دې کوي او یریږي چې په دې او کینی پاسیږي ورته په دې ځکه چې بادشاه زورور دی جیل ته به دې واچوي وبه دې وایي جرمانه به درنه وایي یو ټولو خبرو د یېرو دلاسې خلک اکثر د دې بادشاهانو قدر کوي او دوی ته کینی پاسي. د دې په مقابل کې یو علم توغورا الله سبحانه وتعالى دا خلق بغیر د بچای نه داغه د پاره مسخر کړي خدوی دې علم نه یریږي نه چې یریږي چې نه دا علم دی وی نه دوی نه جرمانه علی بیا هم دا خلق ټول داغه قدر کوي بیا سره محبت کوي بیا تم کینی پاسي دا زور د لاسنه دا دې د لاسه چې دې سړي را بیت در رب العالمین سره و سورة طه کې الله دا خبره کړې په سورة طه کې چې کوم خلکو ایمان راوړی دی او په صحیح معنو سره ایمان او نیک عمل یې کړی دی رب العالمین به د خلکو په زړونو کې د دوی سره محبت پیدا کړي. او دا خبره حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی دی چې الله جبریل ته وایي جبریلا زه د پلانی سره محبت کوم ته ورسره کوه. بیا جبریل لنور ملائكو تعلانو كي الله قرأ دا پلاني سر محبت كي زو سرم محبت كو تازو سرم كوي او بيا پزمك كي الله دا قد پر قبوليت واجه دا خلقو بيا دا قد سر محبت كي نكو سيو کس دا اعتراضو كي چه دي دمانو سر جدا خلق محبت كي سومر محبت و سر كي دا باز زان وجنه خوچه دا غنه دستخط والي د دې ډمانو دا جامې د دوی دا پیزار د دوی دا استعمال دا سامان دا په کروڑو روپو کې خرڅیږي په کروڑو روپو کې چې یو ګړۍ په لاس کې اوس کرکټي دی او ګړۍ په لاس کړه دا ګړۍ چې سبا له دا کرکټي خرڅي دا ولپ لکو روپۍ کوي بیټ چې بل پې ووایي هغه څه هم ګران خرڅیږي نو خلک به وایي ګوره دوی سره خلک څومره محبت کوي نو بیا به ته څه وایي چسے تا چاہے ہمیں سیسو ٹول جوابون سید وہ تعبیر سید نہیں چاہی کوئے لے دی حدیث کی دا دی کم حدیث کی چرا خلق ذکر شیوی دی چی دخل کو پزرونو کی دی سر محبت پیدایشی دین مراد اولیاء اللہ دی اللہ والا خلق جی دی جواب دی الله ولا خلق دري دين دار وسر محبت كي الله ولا خلق قلت له دمان وسر خلق محبت كي دمان وسر نيكان خلق محبت كي ها ليوني دي وسر جي
دم ته په لین کې ولاړ لې چې ما ته په پاڼه باندې دستخط وکړي. یا د یو کرکټي او د یو فوټبال والا ګړۍ په لکو روپیو لې یو دینداره سړی لیونی دی؟ دغه جدا مسله ده. د حدیث کې چې کومه خبره ذکر ده، د نیکانو خلکو د دې سره محبت پیدا شي او اعتبار دې له دی. لکه زه تاله ښکلی مثال درکم. یو سړی دی او د هغه سره ته رالي تپوس دې وکړو، هسې علاقه کې دې تپوس وکړو د دې سړي د معلومولو دپاره. ته د دې تپوس مه کوه چې دی څنګه دی او دی څنګه نه دی. تپوس ده وکړه چې د ده سره څنګه خلک محبت کوي. نو کله چې تا کلي کې تپوس وکړو، هغوی هغه ډم پې ډېر مهین دی او هغه پلانې پې ډېر مهین دی، هغه چې ګډه مډه کوي هغه بل پې ډېر مهین دی، چې هغه چرسي دی یو پې، هغه شرابي هم ډېر مهین دی، هغه بل فاجر فاسق پې هم ډېر مهین دی. دا څه خبره ده؟ دا خو په ده باندې ټول دغه مهین دي. او د یو کس ته تپوس وکړو نو ټول یې د نیکان خلک وښو، د دې سره خو یې پلانې، دا خو خاص ملګری دی، دغه جومات کې امام، دا خو بالکل د ضرور دی، د سره کینی پاسي علما د سره ډېر محبت کوي، دیندار خلک کور ته ډېر زیرای زی. او دا پوه شي چې دا سړی ښه سړی دی، دیندار دی. ځکه شاعر وایي: عن المرء لا تسل وسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. دی سړی ته پوس مکو چې دی څنګه دی، د دې سړی د ملګري ته پوس کوه ملګری څنګه دی، و دینه معلومیږي چې دی څنګه دی. ځان مستړی کوه چې ته اوس مثال کې معلومات کې دی یو کس، مثال کې عبدالعزیز نومي، ته وایي عبدالعزیز څنګه دی؟ نه نه، پرېږده عبدالعزیز څنګه دی. عبدالعزیز سره څنګه کسان ملګرتیا ساتي دا ته پوس وکړه. که خلکو تا د دیندار خلکو خو پوه د دیندار، ځکه چې د دیندار خواله دیندار راځي، د بیدین خواله دیندار نه راځي. چې هغه سره به کینی که چېرته یو وخت راشي خو دا خبرې به راته نه کوي چېرې کو تپوس دې ورشي. دغه جدا مسلې، موږ ملګرتیا یادوو. دا نشي کېدی چې د بیدین سره د دیندار سړی ملګرتیا کوي او د بیدین هم د دیندار نه تنګیږي، هغه سره وخت نه تېرې. د بعضو علاقو ته یا دیرو ته چې له تبلیغیان ملګري لاړ شي، منهج جدا مسله ده. څه بیانی څه نه، دا خو جدا مسله ده. خو دین بیانولو له لاړ شي، لباس جامه ده د دیني، نو چې یو علاقې ته ورننوځي، یا یو دیرې ته، یا یو بیټک ته، یا اجرې ته، نو په دې کې چې کوم هغه نه سي چې هغوی د دین سره نه لګي، هغوی غځېږي، ټولېږي، ټول طبیعت خراب شي او تندی تریو شي او ولا دا پوه شي. دا او هغه د هغوی لار جدا ده، د لار جدا ده. ها، او چې کله ډم راننوځي او ډولکو مولکو وال، نو دې به لایو ویډیو شروع کړي. دا چې زموږ کوي بازوی الله لوی رحم کړی دی چې دوی زموږ مېلمانه دي، چې بازوی ته به حیران شي. دا چې موږ وی کمزوري خلک یو چې دومره غټ خلک زما خواله راغلي، چې یو سړی ډم ته غټ سړی وي زما خواله راغی، او یو بیدینه سړی چې په معاشره کې مشهور دی په بیدینه، او سړی په دې خوشحاله چې زما خواله راغلی دی، نو پوه شي چې دوی کنکشن څه دی. هغه یو دی. او چې دیندار په یو مجلس کې نه سي یوازې، داسې شوي دي، موږ سره هم شوي، تاسو سره هم شوي. لکه سړی ځي له څوک له دعوت ورکړي راشه، خپلوانو کې یا ملګرو کې، بس دې سړی ورته ګراني، یا هغه ورته ډېر په کلک وي، راځي به لازي به راځي، نو دا غریب لاړ شي. چې لاړ شي چې هلته وګوري، نو ټول یعنی حالاتو نه داسې ښکاري چې دا د ده نه جدا دي. دا غریب بیا هم نه شي، ځکه چې هلته خو دعوت ته تللی بزغلی نه شي. په دې کې یو دیندار راننوځي، یا یو ګیرې والا راننوځي، یا یو کس رانوزی چې باغه باندې سیمات یا علامات د دین ښکاري، د دې نه زړه سي باغ باغ شي، ځکه چې د خپل پارټۍ یا د خپل منهج یا د خپلې لارې ملګری ولیدو. نو دینداره دینداره ته خوشحالېږي، او بېدینه بېدینه ته خوشحالېږي. او د پښتنو دا مشهور متل دی، وایي چې د مولا په ګاونډ شوي نو مولا به شي، او چې د ډم په ګاون شي ډم به شي. او دا ډېر ښکلی متل دی. ډېرې مشرانو ډېرې ژورې خبرې دي، ډېرې ژورې خبرې کړي دي. بس دا اوس خوازیه خبره،
چې چا سره کینی پسی داګه په مذهب وي او داګه په لار وي. حاصل د خبرې دا دی چې ته د الله سره رابطه مضبوطه ساته، رب العالمین د دې ټولو خلکو زړونه به تا ته میل کړي او تا سره به محبت کوي. یو سړی چې د الله په دین مینی او الله ول علم ورکړی او دینداری او تقواداری، خلق ارمان کی جریدی سڑی سر منگ لاس ملاو کڑے کئی کنا کئی، بلکہ دلاس ملاو رو پار جگڑی کئی. آخر سو جر بدی سڑی کی سک کمال لے چریدی سر لاس ملاو رو پار سڑی جگڑا کئی پوش جدا عرش والا سر رابیتا مضبوطا دین پکی دے دینداری پکی دا او پدی دین کی چکم عزت پروت تے گنا دا پائی شکی نشتی خدا دی بیدینو تا نده معلوم او تا دا خون نده معلوم. نو اللہ سبحانه وتعالی زمانگ توجو طول دا اگر طرف تک دا انسانانو دا محتاجین دا اللہ مگل ری وساتی او اللہ دی منگ همیشه اگر تا محتاج لری او اللہ سبحانه وتعالی دی دا دی مؤمنانو پزرونو کی زمانگ سر محبت پیدا کی او زمانگ پزرونو کی دا اللہ دا اگوی سر محبت پیدا کی. دا دیر قیمتی نصیحت تا اذا سألتا فاسأل اللہ چی سا گواری دا اللہ نے گوارا خواہ دلتی او فائدر تا ذکر کا مولی رو خوندورا فائدہ بازو کسانو سر چی سو خو کی لکو یو کس را گئی دا بل سر مند ہوالا پہر طریقہ مالی والا ورکو قرضی والا ورکو یا اسی والا مال ورکو جرستا شو یا بل اسی طریقہ بانے اس رمند ہوالا چاکہ دنیاوی امور اس را تعلق ساتھی کاری والا اوکتو یو ملک تیرا اوختو ویزے والا واغستا بدی طریقے سرا دا سڑے بیا راولے گی دا غصی پتو نہ کئی چی بارا ما سر دیر رمند ہوالا دیر خیو کڑو دا اولیگی دا خکار دے کمت کار دے خکار دے دیزی کرے تیزی و نقصان خیمہ لیکن دا خبرم دی پوری رواق است دا فائدی سڑا دی فائدی تا سکار زم چی لگا خپل تعلق جہور تعلق اگر دا اللہ سر ساتا بید اگین بعد دا مخلوقات سر تا خکوری خبر رجی را سڑے دا اگر صفت کی من لا یشکر الناس لا یشکر اللہ. امام ابو داود امام ترمیزی مشہور حدیث تے سوک چی دا خلق و شکر نادا کئی دا اللہ شکرم نادا کئی سوک چی دا سر خو کی یادے بے یادے بے خدا سے نا چی آغا رب دا نیر شی کم رب چی دے مسخر کڑے ستا دا پارا دا نقصان تے لکہ دون مرسی پتون بدلی سڑیو کی او یوزی کی نوی الحمدللہ یوزی کی دا خبرونے کی چی شکر دا آغا اللہ دے چی دا سڑے سبب وگر دو زمان دا پارا لار خطول آگا سانا کڑی دا کار خطول اللہ کڑی خود دا انسان پاکی سبب ہو نتوست میں سے دا خبر در یادولا چی دیدی انسانانو پا دی خبر کی با دمرم نورن نوزی چی سوک دنی ایرشی اللہ دنی ایرشی نا سیدہ دی سڑی خکڑی دی یادی کا شکریہ دا کا قصیفات والا بیان کا مرستا و سرو کا دیو بدلے کی منڈا و سرو ہوا خو سرکوا خوچستا پسڑی کی بنیادی دائی کہ اللہ نوے گختلے دیسڑی تا سر مرست نیشو کولے ننچی دیسڑی تا سر مرست کڑی دا ننچی دا سڑی تا سر ولال لے دا ٹول اگا عرش والا بندو بس کڑی دے نو دا سی او فائدہ مخی ترالا اما چی ذکر کم زکر چی ما پخپل زینی دا کسان ندی سے وریدی لیر پلانی دیر خوکڑی دیر خوکڑی دیر خوکڑی دیر خوکڑی او پیوزی کی دیسی نوی چینے شکر اول دا اللہ دے شکر اول دا اللہ دے او بیا شکر دا دا پلانی دے چاگا ما سر مند ہووالا ما سر خو کرو ما سر ودریت دی خبری زمان مقصد داو چی خپل توجو او رغبت طول اللہ تساتا طول اللہ تساتا بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اذا استعنت فاستعن باللہ اللہ اکبر دادا کسر تلیشی وی خبر ہے سچی غواری دا چانے وارا دا اللہ
او کم مرست غواړي مرستم د الله نه غواړه. اياك نعبد واياك نستعين. ده سوره فاتحه من بار بار وای او بای بار بار دا وای واياك نستعين خاصتانه مرست غواړ او په دې ټول غره عمل نکي. ها بس خلق چې به پوریا په عمل کې مرست سیب د الله نه غواړ. اغه خلق چې د الله سره مشرکان جوړ کړي دي د الله سره عفوا شریکان جوړ کړي دي او په شرک کې مبتلا دي او پلانې او علانې د الله سره شریک کړی او د هغوی نه مرستې غواړي ته په دې آیت عمل نه دی کړی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي چې تا ته عقیده ښایي ګوره ښه دا حدیث ټول د عقیدې بنیادي مسایل دي. څه چې غواړي د الله نه غواړه مرسته غواړي د الله نه مرسته غواړي. اصل کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تربیت کوي د دې امت او ګوره دا نصیحتونه چاته کوي په دې ټیم کې چاته لګیا دی عبدالله بن عباس ته مشر دی که کشر دی ماشو ملک دی ګوره هغه ته دا خبرې ښایي. او نن سبا که څوک ماشوم ته نصیحت شروع کړي کنه چې بچیه ګوره ټوپۍ په سر وه دا پینسی لگی گیتونه برا ساته نو دا طول بتا بایی دا سرا سره شد ما شوم ده دا ایس خبری شروع توپی پس روا پینسی برا ساته مسئله دا نرچ دا ما شوم ده مسئله دا دا ما شوم چی پس بندی لوی شو اون پا دی با زوانی گی پس چی زوان شو پا دی با بودا کی گی و پس چی بودا شو پا دی با مرکی دا وسنه پو اکا پا دی مسئلو هم پا دی با لوی شی سنو تو وجوی توپی پس روا تا پینسی برسا تا تا گورا مسواک استعمالا گورا دا سلوز رکینا گورا دا کار کوا گورا دا کار کوا دا پا دا واجب ندی از منو چی دا پا دا واجب ندی خو تربیت تی وز دیزی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن عباس تلی گیا دی و ماشوم تلی گیا دی دومر جوری خبری ماشوم تا بینی خو پا سمر آسان اندازی و تا بیانی جسره بزر پویی آسانی خبری خو دیری جوری دی گوره جسی معمولی مگنی دا خبری دا سیده چی ظاهره که ایز آسانی دی و مختصر دی خو نور دیری جوری دی او خیلی دی ماشوم تاولی چی دا ماشوم بیا دا جون پا دی تیر کی نخپل و ماشومانان تا دا نصیحتونه کوی دا طریقی و تا خواهی دیو پا دی لویی بازوی وی وسی پرید وی وسی پریده خد کل ویچی لگ دیسی دولس و دیار لزو کالو تشکن بیا پوکاوا بیا بیا پوکی بیا بیا پوکی دولو کالی نیزاد پریده پریده جیده کرکٹی کئی پودبالی کئی گیمونه کئی دا انگریزانو دا ویختو بشان ویخت جوڑی دا گوی چلونه کئی دا گوی تقلیدونه کئی پیلمونه گوری سندری گوری دا زنانو سر کینی پاسی که دا هر چا سر پریدا آزاد پریدا او چې کله دې پینځلو سو سوالو سو دورو بیا راټینګ کا ته بیا زمانه راټینګ کا ځا دا زه ګوره اسې چې عام خبر نه کوم ګوره دا زه ډېرې تاسو ته تجربې خبره کوم موږ لیدلې دي موږ بسې خلک راغلي دي او ته پوښتنه رانه کړې چې اوس دې بچی سره څه وکړو بیا به راټینګ کې نه مګر د الله په توفیق سره راټینګ ولې بیا ګران دي ځکه چې هغه څومره وخت په دې مسلو کې تیر کړو خو که د وړوکوالي نه تا غله دا تربیت ورکړی وی نو نن به خبره څه وی نن به خبره اسانه وي او پښتو کې خلک وایي که نه وایي لمدې خټې له لږې اوبه لمدې خاورې له لږې اوبه خاوره لمده ده لږې اوبه پکې نورې ورواچوه ښه مزیداره خټه به تی جوړه شي دا ول نه تا تربیت کړی مسله جوړه ده خو چې کله لږ هوښیار شي یا بالغ شي اوس پې مسله لږه درنه کړه نو خبر آسانه ده ځکه چې د مخکې نه سلسله دي سره روانه ده خو چې د مخکې نه تا دقې شان پرېښودی او چې څه کې کوه او اکدم یې بیا راونیسي راګیر به یې نه کې ښه به یې تسنس کې. نو ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ماشوم ته لګیا دی دا خبرې کې او هغه هم څوک دی هغه حدیث هغه ټول امت ته بیان کړو څومره خیر الله خور کو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ماشوم ته دا نصیحت وکړو څه چې غواړې د الله نه غواړه مرسته غواړي د الله نه غواړه. ښه مرسته د انسانانو نه غوښتل حرام دي
ها؟ بالكل دي حرام. تفصيل بكيري نبا دي سوى جي چورلت حرام دي او نبا دي سوى جي چورلت جائز دي. آغا سكي مرست دا مخلوق نبوخت چي مخلوق پی قادری آغا جائز دي. لکه اس تیو کس تا ہوئے چی زدہ سامان کور تخی جو ما سر او خی جوا مرس ری دو بوت او اگر پا دی قادر دا او اگر ٹیم کی ولا اڑ اس کمر نا پلانیا دا دی دکان نمالا دا پیسی والا دی دکان نمالا روٹے راولا پا قادر دی پا ٹیم شتی سید خواہ اوشی سڑے قبر تا ولا اڑ لے چی پلانیا بابا پیر سیب لوی زوانا او پلانے زوانا مال بچی راکا دم رست مبارکی مصر خیال اولی شرک دی دے جواب دے بارک اللہ دکار دا اللہ دے دا بچی ور کول دا اللہ کار دے تو دن سمو باڑی اب با دے قادر ام ندے کی دے نشی چی با دے دے قادر شی او بیل امر لے پا خٹا کی او بخڑی رشوا یو خو قادر ندے یو خو دا کار دے دن ندے دوے مر لے خا جوندے دے اسی بوئی چی جوندے دے یو سڑے دے جوندے دے با بریقہ کی اسی گی او دے پا سعودی عرب کی دے او دا سعودی عرب ناغت چگی ہوئی چی مالا دا پلانے کار آسان کا سم خیال دے روائی نیجی روائی اولی اگر اولی نا او بل اگر پا دی قادر ندے تاکہ زین اگر ستا سنگ مرستہ کئی دا سے بلوٹوت کنیکشن خونے دے یا انٹرنیٹ جیتا سر وزا کا مرستہ ہوگی دا زینے پا آغاز سکی مرست گوخته ده انسان نا چی جونده او پا دی کار قادری جونده ده او پا دی کار قادر ده جونده پا کی شرط ده لکه اوز که سوک دیسی ہوئی چیارا زده قبر والا تدایم چی یعنی یو دیسی کار یاد کی چی باگه بنا ده جونده قادری ده ده دی ما سر آغا مرست ده که اتا توی چوری ده خود انسان پوست که و سید ده انسان پوست که ده خود جونده انسان پوست که ده دمڑی انسان پوچھ کے خونا پیر بابا راو رسی را رسی دی چیئے گا نیشی را رسی دی ویدہ خوچی مرس تی ماو گوختاو قادر اول تا تا چاوی ری چی پیر بابا ستا خبر راو ری دوی مدد چی چاوی ری چی دل تر رسی دلی مدد چی تا تا چاوی ری چی بدی قادر دی سمرا خبری دی بدی کی نو ایدہ استعانتا فاستعین باللہ ادیر پار زمدہ قیدی در سنہ تفصیلی و التا من خوز احد کرے بیعوتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سن اشنا خبر اوکر اللہ اکبر او سن اشنا مناسبت تری خبری دی پیغمبر دا خبری سے خوگی او پر ترتیب سر ویسی چی گواری دا اللہ نے گوارا مرست گواری دا چانے گوارا دا اللہ نے ولی صرف دا اللہ نے وورا وعلم پوش پا دی خبر باندی کدر طول امت را جمشی علا ان ینفعوک بیشی جی تالا سا فائدہ در کی لم ینفعوک بیشین اللہ قد کتبه اللہ لک تالا حس فائدہ نیشی در کولے مگر آگا چا اللہ دیکھ لی رشدی بسا لگا او کدر طول امت را جمشی او تاسولا سا نقصان در کول غواری نیشی در کولے مگر دومر سمر چا اللہ دیکھ لی نتیجہ سر ہوا تھا نتیجہ دا چی در طول امت راجمشی بغیر در اللہ دی اجازت نمال فائدہ نیشی را کولے او چی در طول امت راجمشی بغیر در اللہ دی اجازت نمال نقصان نیشی را کولے نو بیٹ داگا اللہ سر و درابیتا نسات دید پار دا خبرت سی چی غواری در اللہ نگوار مرست غواری در اللہ نگوار ولی زکر چی در مخلوق ایس نیشی کولے جسو بر اللہ نگوختے نو بیٹ داگا رب سر تعلقات سات که در طول خلق را جمعشی کنه تالا سوک زرف فایده نیشی در کوری چی سو پور اللہ نیو بختلی او دا خبر چی دی واوری دا او پا دی زن پوکو کنه نو زرب دی سشی زرب دی مطمئن شی دا زرب دی مطمئن شی چی سچی اللہ واری اقوه کی
بالکل مې ریګه دې خبره باندې چې مخلوق به ما سره دا وکړي او ما سره به دغه وکړي دا سوچ دې سره کومه ټوله رابطه د چا سره ساته؟ د الله سره ساته. لکه د عباس خلک دا وایي که نه یاره هغه پلاني سهار روان و کار له پلاني راته وکتو سم خیال د دې خبرې باره کې صحیح ده دا خبره ولې دا خبره چې ته یاد دا خبره نه کوه چې ټول امت را جمع شي او تا له څه نقصان درکوي نه شي درکولی مګر دی چې الله وغواړي نو ته دې نه څه له یېرېږي چې پلاني ماته وکتو تور سپی مخې ته وی تیر شو او قارغه آواز وکړو او سپي وغپل او د پلاني هغه سپېره مخ مې سهار ولیدو او سهار وختي مې قرض ورکو او د پلاني شی دیسې که او دغه شانې که څوک یې ویني نه څوک یې دیسې نه کوي څوک یې تاله هیڅوک نقصان نه شي درکولی مګر دی چې الله یې وغواړي او چې نقصان دې ته در ورسېدو پوه شي چې د الله په تقدیر کې لیکلی ځکه چې د ده ځان نه نقصان نه شو درکولی بیا به مطمئن یې چې په دې خبره باندې پوه یې که د ټول امت راجمه شي تاله څه فایده نه شي درکولی د ټول امت پیغمبر یو کس دوه نه دي ویلي ګوره ها چې دا ټول امت راجمع شي تاله څه فایده نه شي درکولی مګر دی چې الله یې وغواړي دا بچیان چې کله نه جوړې شي او بیماران شي په غټو د دنیا په غټو هسپتالونو کې پراته وي د دنیا په غټو هسپتالونو کې او دا ټول ملک دې چې وجړقېږي وخوځېږي او ټول د دوی لپاره منډه وي بیا هم هغه بیمار پروت وي فایده ولې څوک ورکولی شي په اربونو کربونو ډالرې ولګوي بیا هم نه روغېږي هېڅوک ولې فایده نه شي ورکولی ځکه چې هلته الله نه یې غوښتلي او یو غریب سړی بیمار شي او شتور ته ورشي او دی ولس روپو ګولۍ روهلې او روغ رمټه روهلې الله غوښتلي چې دی روغ شي خبره ټوله دقه ده چې الله چا له فایده ولیکي نو هغه ته فایده میلاویږي او چې الله چا دپاره نقصان لیکلی هغه ته به نقصان میلاویږي مخلوق دې کې هیڅ نشي کولی مخلوق صرف اسباب دي بس څه دي اسباب دي او نور کوونکی څوک دی هغه الله سبحانه وتعالی ښه مطمئن ژوند تېروه ښه مطمئن ژوند تېروه ستا رزق ګوره څوک نشي خوړی چې څو پورې الله نه یې غوښتلي تاله څوک نقصان نشي درکولی چې څو پورې الله نه یې غوښتلي تاله څوک فایده نشي درکولی زړه د هغه عرش والا رب سره وتړه مضبوطه په عقیده په هغه باندې ساته چې هغه دا کار مال غواړي به هیڅوک نشي منع کولی او چې الله یې نه غواړي هیڅوک یې نشي راکولی ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها الله وزيك إذا كان بارد رحمتي ودروازك ولا وكم كان نسوك بندولي نش وما يمسك وزيك إذا شيء بنكم كان نسوك نش تجيب إيشاله ورك مزبوطة عقيدة بخبر رباني ساتة مزبوطة عقيدة دا عقيدة جلي وكنا جون بدي سمخ استي اس پرواه بديني اس پروا به نه بچا و هر ځکه وا ست دک خبر مخې ته راځي چې وي دا بل الله غوښتل الله به نه راک او دې مسلې وزعت کوم مخکره روان دي نو په الله باندې ښه ګومان ساته الله باندې ښه ګومان ساته او دا خبر یاد ساته چې څه چې کوي هغه الله کوي دا مخلوق صرف اسباب دي اسباب سره زړه داسې مه تړئ چې هغه خالق د نه هېر شي هر څه چې ستا مخې له رالو په هغې کې په الله باندې ښه ګومان ساته که سخته د مایرا له په الله ښه ګومان ساته مصیبت په الله ښه ګومان ساته هر قسمه امتحان په الله باندې ښه ګومان ساته الله چې دله څه درکي څه نعمت دا هم د الله امتحان دی خو په هر حال کې ټولو ته زما د نصیحت دی الله باندې ښه ګومان ساته الله به تر څه آسان کړي حدیث قدسی دی په صحیحینو کې موږ څو پیرې ویلې دي انا عند ظن عبدي بي الله وایي زما زه د بنده د ګومان سره یم ځکه یو روایت کې داسې راځي امام احمد راوړی الله اکبر فلیظن بی ما شاء الله وایي زه د بنده د ګومان سره یم بس د ده مرضي ده چې څنګه ګومان به ما کوي
ده بنده مرزي ده چه گمان کې کوا زکه یو بل روایت کې راځي امام ابن حبان راوړي ان ظن بي خيرا فله وان ظن شرا فله بنده چې څنګه ګمان کوي ودی کی که خو ګمان یو کو یو خیر به ته ملوشي که بد ګمان را باندې وکو ته که بد به وسره وشي الله چې څنګه ګمان کوي ته قشان به نه کی د قشان به سره کی چې ستا دا ګمان چې الله زما مرسته کی الله ما سره په ما به رحم وکي په ما به رحمتونه راووري ما له به برکتونه راکي ما له به دا راکي دغه دا هر څه در الله درکوي او چې په الله باندې بدګمانه شو والعیاذ بالله چې دا د منافقانو د بېدینو خلکو صفت دی یا الله ولې دې په ما مصیبت راوستو دا خو دې زه په غټ مصیبت کې واچولم او الله همیشه مصیبتونه راولي او زه کیدی شي دې بیمارۍ کې مړ شم او زه کیدی شي په دې غریبۍ کې مړ شم او زما دا قرضې به ختمې نه شي او زما دا مسلې به ختمې نه شي او دا به ونه شي او دغه به ونه شي او دسې به ونه شي ټول بدګمانونه یې په الله باندې الله ورسره هغه شان کوي څنګه چې ستا ګمان یې دغه شان به ورسره الله کوي او دا یو اوچت مقام دی د عبادت چې یو سړی په الله باندې ښه ګمان ساتي او دا ګوره د الله قدر کول دي دا د الله قدر کول دي د الله تعظیم دی چې ته په هغه رب باندې همیشه ښه ګمان ساتي ځکه چې الله داسې کار نه کوي چې په هغې کې محض شر وي بس داسې الله یو کار نه کوي که په نسبت د مخلوق په کې شر وي هغه جدا خبره ده خو په نسبت د الله الله داسې کار نه کوي چې په هغې کې صحیح په هغې کې شر وي نو په الله باندې ښه ګمان او په ځان باندې په ځان باندې بد ګمان دا ورسره بله خبره یاده کړه په الله ښه ګمان په ځان بد ګمان یعنی همیشه ځان کمزورې ګڼل خپلو عباداتو ته همیشه په سپک نظر کتل او دا خبره کول چې موږ د الله صحیح بندګي نه ده کړې موږ ګناهګار یو موږ نافرمان یو دا سړی د الله ډېره بندګي کوي ولې ځکه چې کم سړی چې ځان کمزورې ګڼي نو دی محنت کوي او کم سړی چې ځان ته په غټ نظر ګوري دې محنت پرې ده د څه چې کوي دام پرېږدي د څه چې کوي دام پرېږدي خو چې کله ته خپل عمل ته همیشه په دې نظر ګوري چې دا لږ دی او دا لږ دی نو بیا به څه کوې بیا به محنت ډېر کوې عمل به ډېرې هغه ډېر ته هم بیا ته په لږ نظر ګورې بیا به هغه ډېرې او بیا به هغه ډېرې او داسې به دا خبره روانې نو په الله ښه ګمان ساتئ دا امت چې ټول لجمه شي تاسو له څه فایده نشي درکول ټول امت چې راجمه شي تاسو له څه نقصان نشي درکولی مګر دا چې الله وغواړي دا بس خلک وایي که نه نن سبا د کرونا دا بیماري او دا چلیږي الله دې په خپلو قدرتونو ختمه کړي چې دا خو بس لکه د یو نیم سړي دا متل وایي چې بس موږ مړه شو ختم شو او دا چې کیسه لاړه ټوله ختمه شو او دنیا به بل طرف واوړېده نه دا خبره یاده کړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ټول امت راجمه شي کنه او تعالی نقصان درکی او الله نه لیکل ستا په نصیب کې تعالی څوک نقصان نشي درکوه ښه ګمان په الله باندې او دې کې یو واقع امام احمد ابن حنبل رحمه الله راوړی ده حدیث د ابو هریره دی په دې حدیث کې دا دی چې یو سړی و او ښځه و د دې ښځې او د خاوند قصه ده دواړه غریبانانو نو دا سړی په سفر باندې وته بیا راغی چې کله راغی نو کور ته څنګه چې راننوتو دې کور ته ښځې ته یې چې بس ډېر وږی شوی یم آیند کې شی سره سره شتي هغې ورته وی نعم او شتي ابشر اتاک رزق الله زیر یې دله درکومه د الله رزق راغلی اوس غریبانان دي خو د دې ښځې ګمان په الله باندې څه دی بد ګمان دی ښه ګمان دی لکه زموږ د بعض خلک چې وي چې غریبان وي تو ته سره سره شتي موږ سره څه دي موږ سره څه دي ښه یو سره وي موږ سره څه دي هغه ته الله وایي او یا سیچل بي وکړي د دې مال چوکیداري وکړي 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 د دې بډ چې لاړ شي ځکه چې د ټول عمر وي نشتي چې نشتي نشتي دا ښځه وایي چې شتي مسلې زکړه روان دي
نو اسړي وته چې بشتي وراولل د بیا مغلی ناستو خکور کې سشتي نه خو دې دې خاون ته دا خبر وکړه چې څه وخت تیر شي ستړی راغلی او چې لږ ټیمې پاشي دا د درنې ښځې او د مؤمنې ښځې صفت دی ګورئ چې دا خاون ته سکون رسوي او دا بعضې او چې خبر نه وي د دین نه ټوله مسله د دین کې ده نو چې کور ته ورننوځي ته به ستړی راشي ته ورنه ماشوم پامپري او پی او سبزي او ډاکټر او هغه بل رولیدلی او بل خندلی او بل جوړلی ګاونډي راغلی او هغه راغلی استاذ بي پی سي سکول کې پیس مدرسې هغه وایي چې یاله وزغلم د دې کور نه وتښتم د دې کور نه که پټ شم چېرته سړی د بار د راشي چې زه لږ دمه شو ده ورته د ټول هغه قیسې راوباسي چې هغه بلډ پریشر وخیږي دا اوس کور کې څه نشته په دا وایي چې دا خاون څه وخت ښه تیر کړي او په الله یې ښه ګمان دی رزق وي د الله طرف نه روان دی ښه هغه ورته وایي لاړه شي راوړه که نه ابتغي ان کان عندک شی وایي راوړم راوړم نعم هنیه لږ صبر وکړه نرجو رحمت الله د الله د رحمت امید ساتو مونږ د تهدید ولیکي به حدیث کې بیا دا دي چې حتى اذا طال عليه الطوى بدي سليبا اذا لو غدي رزيات شو جي دير شنو بيوتي وي حكي تباشي قومي فابتغي ان كان عندك خبز فاتني به باسك سير اولا فاني قد بلغت وجهدت زب يعني بلوغ كاخري حتى رسيد له اغيوتي او رولا مخجره تنور سليب گرم شي تنور گرم شي بي رولا هغه بیا یو ساعت غلی شو فلما ان سکت عنها ساعه یو ساعت بیا غلی شو نو هغې ورته د ځان نه بیا دا خبره وکړه ځکه چې له کوم وخته پورې به دا خبره پټه ساتي چې څه نشتي ورته یې وویل ته په خپله لاړ شه هغه تنور وینه ته په خپله لاړ شه هغه تنور وینه بیا هغه سړی پاسېدو چې لاړ دې تنور ته وکتو نو هغه د روټو نه ډکو او اوړه غنم د هر څه پراته وو نو چې کله هغه دا تنور یې وکتو ښځه راله وکتو او هغه ډوډۍ یې راویستې او هغه یې وخوړې او د الله شکر یې ادا کړو حاصل دا دی د دې حدیث اگر که بیا پکې مخکې هم نور الفاظ شتي چې د دوی په الله باندې څه ښه ګمانو الله ورسره قشان وکړو صرف یو واقع بل ذکر کوم او دې سره به درس ختم کو لکه سلف صالحین زموږ دین مشرانو په الله باندې څنګه ګومان امام په دین کې تیر شوی دی الحافظ ابراهیم ابن اسحاق الحربی رحمه الله احمد ابن سلیمان د دنه د قصه بیانې د قصه نه نقل کوي احمد ابن سلمان وی زه غریب شوی وم ډیر غریب شوی وم مسئلی را باندې ریشی نو بدی ابراهیم الحربی پسې لاړم د چې امام دی په دین کې وی مو ته خپله قصه وکړه چې ډېر زیات یعنې راګیر شوی یم په مسلو کې وی ما ته وی چې لا یضیق صدرک سینه مه تنګوه سینه مه تنګوه الله به درسره مرسته کوي په ما باندې وی داسې سخت راغلی و دا اوس دې خپله قصه یې شروع کړه امام ابراهیم ابن اسحاق الحربی دې کس ته قصه کوي چې د تسلي وشي وایي په ما باندې داسې وخت هم راغلی و ستا دا خو لا ته ښه یې په ما داسې وخت راغلی و چې زما بچو ته خوراک نه میلاوېدو وایي کور ته راغلم ښځه مې غوسه وه وایي ما ته وایي چې هب انی و ایاک نصبر زه صحیح شو ما و تا خو به صبر وکړو وایي دې ماشومانه هم سره سیچل وکړو ما او تاخو بگزاره کو خود دی ما شمالان لغصه پیدا که ول واری کن نو تا دیسی کارو که چی دخپل کتابونو که سخرس کن رزق پا کار ده کن در اصول دیر قیمتی کتابونو آقا وقت خود علم دورو او پو خلو کو آقا وقت خوب کتاب دستی و جیب لکه سرزر در سروزر نیم زیاد قیمتو در خوص امت در علم نلریشو کتاب سوک پیجنی مجیسه تاوی چې خپل کتابونه کې بس کتابونه خرڅ کا
اوس موږ څه وکړو؟ وی بخل مې وکړو، ما یې چې کتابونه نه خرڅو، کتابونو برکې زه بخیل یم، کتاب ولې خرڅو؟ خو ما ته چې سحر به زه قرض راوړم، سحر به د چا نه قرض کما او الله به رحم وکړي، ورا په الله باندې ښه ګومان. لکه دی ونه وي چې زه دومره عالم او دینداره او بیا هم الله زما مرسته نه کوي. لکه بس چې دوه منځونه د ورځې وکړي نو ده دا مطلب چې بس د اسمان نه به دروازې کولو شي او د سرو زرو کړار به جوړي. را روان دی بهي، دی د دین امام دی او دومره غریب دی چې کور کې څه نشته، وای الله به رحم وکړي که نه سبا به چا نه قرض وال عرش باندې ورپشتي به رحم کوي. نو وایي چې زما کور و، د کور خوا کې به دی کېناستو او د کتابونه به مطالعه کوله او د کتابونو نه به نسخ کوله، که کتابونه به بل کتاب ته دا خبرې لیکل دا به راړول په خپله. وایي زه ناست وم تکه شپه چې سبا به قرض روانم، شپه پرې راغله، اذا داق يدق الباب، چا دروازه ووهله د شپې. وایي ما دننې آواز وکړو چې څوک یې؟ وایي چې د ګاونډیانو کې یم. وایي ما ورته وایي چې راځه راننوځه. وایي ما ته وایي چې درننوځم خو دا ډیوه بنده کا، ډیوه چې کومه تا لګولې بنده کړه، ډیوه لګولې چې کتاب ګوري او لیکل کوي نو دا ډیوه بنده کا. وایي ما ډیوه کمزورې کړه او هغه ته وایي چې راننوځه. وایي چې راننوته به زما خوا کې څه کېښود او ډهرې کې لاړ. وایي بیا مې هغه ډیوه تیزه کړه، اور مې تیز کو، نو چې مې وکتو نو پای کې یو قیمتي کپڑا پراته وه او په هغه کپڑا کې د دنیا قسمه قسم خوراکونه پراته وه، وکاغدن او یو کاغد پکې پروت و. کاغد دا په عربي کې دا ټکی استعمالیږي، ګوره الکاغد دا هغه پاڼې ته وایي چې لیکل پکې، ګوره موږ چې ورته کاغذ وایو. یو ورسره کاغد و په هغې کې 1500 درهم پراته وو. 1500 درهم وګوره، دا معمولي شی نه دی په هغه وخت کې، به درهم او دینار ده د سرو زرو سپینو زرو. وایي ډایرکت مې ښځې ته آواز وکړو، شپه هغه پراته وه د شي خو نه وځو چې هم وږې ده ماشومان وږې وي چې راغله. وایي ما ورته وایي چې ماشومان راپاسوه، قسمه قسم خوراکونه چې خوراکونه مو کړو، ځان مو ښه موړ کړو. وایي سهار لاړم او د چا چې په ما قرضه وه هغه مې ورکړه. وی دغه ورځو کې دا حجیان چې دی را روانو د خراسان د دې علاقې نه د حج موسم و. وی دا شپه چې تېره شو، سبا له زه د کور د دروازې سره ناست یم، یو جمال را روان دی. جمال معنی د یو کس دی چې هغه اوښ را روان کړی دی او دوه اوښان دي ورسره، دوه اوښان دي او دواړه اوښان ډک دي د سامان نه، بلکل داسې دي چې تپوس یې مه کوه. په دې کې مالوم دی، خوراک هم دی، هر څه دي پکې. وایي چې زما خواله راغی، ما ته وایي چې د ابراهیم الحربي کور کوم ځای کې دی. ما چې زه یم کنه ابراهیم الحربي. وایي سامان یې راکوزول شروع کړو. وایي ما چې څه څه کې دلته ده. وایي دا د خراسان یو کس ما ته ویلو چې تاسو تېرېږئ، داسې یو کس به راځي د هغه د کور سره به دا سامان تېر کړي. وایي ما ورته وایي چې څوک دی؟ وایي قسم یې راکړی زما نوم به ورته نه وي. دا قصه ګوره خطیب بغدادي راوړې ده، امام ذهبي هم راوړې ده، د ابراهیم ابن اسحاق په ترجمه کې ده، د بصیرت کې دا قصه راوړې ده. سبحان الله، وګوره په الله باندې ښه ګومان دی، د کوم ځینه مال راغی، د شپې راغی، سحر له بیا را او د خراسان نه هلته الله د چا په زړه کې اچولي دي دله دا سامان ولې دومره مال راغی؟ ولې؟ ځکه چې د هغه په الله باندې خګومان. نو په الله باندې خګومان ساتي، الله به هر څه آسان کړي. په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله. روان درس کې به د دې ځینې شروع کوو. رفعت الاقلام، قلمونه د تقدیر اوچت شوي دي او د تقدیر پاڼې وچې شوي دي. الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ عقیده په توحید باندې مضبوطه کړي او الله سبحانه وتعالی زموږ ټولو نه راضي شي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.